زه په بې خونده او بې رنګه زندګۍ کې یم، هغه په کور کې ده او زه مسافرۍ کې یم. غربت ورک شه، مزدوري مو هم یو ځای ونه کړه. ته په سعودي کې یې بابا، زه په دوبۍ کې یم. ډېر ښه دی یار. قات شوې په ټول کلي کې انار دی خدایه خیر. قات شوې په ټول کلي کې انار دی خدایه خیر. بچې مې هم په دې پسې بیمار دی خدایه خیر. داروله مې د مور چانه پیسې دي قرض کړې، ولاړ راته په لاره کې شکمار دی خدایه خیر. دې ښار کې د ټوپک نه بغیر بل څه نه خرڅېږي، زمونږ پکې د ګلو کاروبار دی خدایه خیر. پیشو پکې د پوې د کټوۍ واګداره شوې او مار پکې د جالې څوکیدار دی خدایه خیر. ښکاریان مې په نظر راغلل، ټوپکې ورسره دي، په بڼ کې د مرغونو ډک چینار دی خدایه خیر. اجه زما به هم وي د چا زړونه ازار کړی، په ما پسې جوړ هم د چا ازار دی خدایه خیر. په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي، ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي، زمونږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي. ډېر ښه شعر دی یاره. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي، زمونږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي. قربان دې له نامې شمه زما بېوسه مورې، چې نوم دې خولې له راشي نو ژړا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. قربان دې له نامې شمه زما بېوسه مورې، چې نوم دې خولې له راشي نو ژړا غوندې راځي. چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم، د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم، د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي. ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي. په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم، د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي. او عجز یمه چې مور مې راته کله دعا وکړي، په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي. ډېر ښه دی. او په ځان مې شک د مؤمن ځکه راځي، ماله د جنګ د نومه کرکه راځي. د خور پلو دې درنه اور وانخلي، بچیه تو دې له ټوپکه راځي. ډېر ښه دی یار. زما په قبر به واښه ولاړ وي، دلته چې امن ته رټکه راځي. زه د خپل مرګ دعوه په چا وکمه، هر یو ګزار له تربوزکه راځي. په دغه تمه باندې ناست دی عجز، چې به انصاف کله په ځمکه راځي. مننه. خپلې جالې خوا کې ناسته پریشانه مرغۍ، ښکاري زما په شان په جون باندې پیمانه مرغۍ. ما ته احساس زما د ډېرې تنهایۍ راکوي، د توت په څانګه باندې ناسته بې جانانه مرغۍ. زه د خپل لوټې لوټې ښار کوڅو کې داسې ګرځم، لکه ځنګل کې وي اور بل پکې روانه مرغۍ. امن پسنده د پنجرې دروازه خلاصه پرېږده، پرېږده چې ګرځي په هوا کې مسلمانه مرغۍ. عجیزه مونږه چې د امن دعاګانې غواړو، ما ته موسکې شي په پنجره کې بندیوانه مرغۍ.